صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی دا پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان غیر ملکی سازش پاڑا خط وزیر اعظم شہباز شریف او چیف جسٹس آف پاکستان تلے گل رے او ویلی وی چے تحقیقات او لپارا دے با اختیار عدالتی کمیشن جوڑ کڑی شی صدر عارف الوی دا عمران خان دا خط جواب ور کڑ دے کم کی چے دا حکومت دا تبدیلی لپارا مبینہ سازش پ تحقیقات او زور ور کڑے شو رے جوابی خط کے صدر ویلی چے مبینہ سازش پاڑا مکمل تحقیقات پکار دی او عوام ته وضاحت ورکولو او معاملہ منطقی انجام ته رسولو ثبوتونه جمع کولو ضرورت دے صدر عارف الوی زیات کړه چې پخوانی وزیر اعظم په خپل خط کې دمکی باندې ممکن رد عمل او اثرات ذکر کړه ولی پاکستان کې ډیر سازشونو تحقیقات بے نتیجې پاتې شوې دي.